په جاپان کې پولیسو هغه سړی نیولی چې د 3D چاپونکي ماشین پر مټ جوړې شوې پلاستیکي وسلې لرلې. وویش کلن یوشیتومو ایمورا تورن دی چې دغه پلاستیکي وسلې په کاواساکی کې په خپل کور کې ساتلې دي. پولیس وایي پر 3D وسلو یې ځکه بندیز لګولی چې کېدای شي وژونکي به اوسي. ایزی جټ وایي له راتلونکي کاله به د خپل والوتکو د پلټلو لپاره له ډرون نه کار واخلي. دغه ډرون چې په بریتانیا کې د بریسټل روبوټک مرکز جوړ کړي په لیزر او ویډیو کامرو سنبال دي. دنده به دا وي چې د الوتکه بهرنۍ برخې وساري او که کومه ستونزه پیدا کړه نو انجینران پرې خبر کړي. په ویډیو گیمونو کې خو یې هسې هم کاروي، خو د ناروی پوز اوس اوکولاس ریفټ 3D لیدونکي ټکنالوژي ته یوه بله دنده پیدا کړې. د ټانک د چلولو د ټانک پر سر نصب شوې کامرې پوځیانو ته شاوخوا سیمه ورخایي. د ناروی پوز وایي اوس یې ازمایښتي کاروي، ځکه د تصویر کیفیت یې دومره ښه نه دی چې در وښایي دښمن مو په وسلو سنبال دی او که بې وسلې دی. غواړئ چې یخچال مو وګورئ چې څه پکې دي، خو پاسېدل مو له وسه نه کېږي، چرت مه وهئ. سویلی کوریا په داسې ټکنالوژۍ سنبال اسباب بازار ته وړاندې کړي چې د ایس ایم ایس له لارې یې کنټرولولی شي. یخچال ته مو پیغام ولیږئ چې د شته موادو مکمل لیست در ولیږي. یوازې دا نه، د جامو وینځلو ماشین ته هم لیکلی شئ چې جامې مو څه ډول ومینځي.